हेलो। हेलो, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। चल रहे जी कैसे मुखम वाला बेखे शुक्र दे दा बल न पर सुख दे दा मुसरे तुम अंदु मख्ता खबर है वकरे मतलब जो है मतलब खुदा हुआ एम कना है ओ जा लका उस वतन तरवानी मा यो मंजलस दिपोरा तो बुमाते यो मंजलस वके कना वतन तो दर्जम ना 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 जो फिर जाने ना सो लका चरे मंजलस दूस परिया खाई दे वाल दे परिया खाई दे बाले वो हाँ इधर जो फल मर्जी खबर है ना نڅنګ دې خپل مرزه خبره ده لکه لکه څومره پیسې به وغواړي چې زه لکه پیسې دار کما او مجلس وکړتا مجلس نه کومه ده ته مې ویل ته نه زما مرزي خبره او اوس ته په کوم ځای کې یې اسلام آباد کې اسلام آباد کې یې او زه لکه یې کوي خبره ده کنه ابل ایوانه پر تلیفون ته کړه او بیا لکه دې خپل دې میړه دې خوند په کې خبره ده ته وکړه کنه چې لکه او تا بل میړه څنګه کړای دی تا و ته چې نو دا خو لکه ما یغه سره زړه نه و کنه بس بل مو وکړ نو دا تا خکور کړای دی کنه او بات کور دنه دی کړای خو خبره ده ته کم کنه چې هغه تو په خیبر کې هغه کینه نو سره وبسله خیبر ولا سره او پاغه نه لکه افغاني اندر بات خپه شو ولی بس خدا خو خکار نه دی کنه دی پاکستانی دی نو پاکستانی انسان هم نه دی نه خو انسانان خو دي کنه خو لکه نه او پښتانه خو دي کنه خو لکه مونږ ته چینل نه کته څه دونه بوته غني دا چینل ولي ګوري او چینل خو ګارو خو لکه مونږ ته لکه پاکستاني سره وکنه لکه ډیر بعد ځنه نه ارته نه دا چل نه کنه سره دا شل لکه افغانان د پاکستان ټول پرته د پاکستان د دې خو ولي سره کوي نه نو بده خبره ده نه خو خبره ده خو لکه بس مونږ ته ځنه د سبا ښکار شو اې ته بعد خبره نه خیر هغه پښتانه ته تاسو دا بعد ښکارې کی چې زه د پاکستاني مسلمان سره تصویر اخلم او دا ته بده نه ښکارې چې امریکایان مو وطن نیولې ده هغه ته کسان دې صحیح خبره کړي بالکل ښکلې خبره ده وکړه چې امریکایان وطن نیولې دی دا خو صحیح خبره ده هغه بده نه ځاني په هغه جهاد نه کوي او ما په تصویر باندې چې مسلمان یو پښتون سره میکه پیستلې ده او ماته قدر راکړې دی عزت راکړې دی په دې خفه کیږي او دا خبره صحیح وکړه خیر دا څه دوه کنه مجلسونه خو لکه وسته نه کوي کنه بالکل نه کوي او یو درې لکه روپۍ چې زه درکړم زه درځم څلور لکه بیا یې نه کوي نه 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 پیسې خبره نه ده مګشي مجلسونه پرېښودې نه کوم خو که مجلس کوي زه پنځه لکه روپۍ درکوم بس چې شل لکه مرا کړي زه میلمانه زه څه خبره درسره غواړم